بر بحث بیشتر روی این موضوع آقای نجیب الله احمد زای رئیس پیشین کمیسیون مستقل انتخابات کشور در بحث ما من است. سلام آقای احمد زای تشکر از به برنامه در رابطه با گزینش اعضای تازه کمیسیون های انتخاباتی برنامه ای که به تعویق افتاد یا فکر میکنید که دلیل عمده را آن چی که ارگ ریاست جمهوری انوان کرده همون دلیل است و یا موضوعات است که هنوز به تفاهم نهایی در رابطه با گزینش افراد تازه نرسیدند ارگ ریاست جمهوری گفته که به علت مشغولیت شمار از نامزدان انتخابات ریاست جمهوری این روند به تعویق افتاد قرر راکه د روزه جمعه در ارګ برگزار شوید مننه کوم چې یو مهم او حیاتی بحثمو دعوت را کړی ده کله چې نوی مونږ اصلاحات غواړو په دواړو ټاکنيزو کمیسنونو کې زما فکر سره چې د تیر کمیسن لغوه کیدل د د افغانستان خلکو د تالبای کويلې ده ول نوی کمیسنونه چې کله ایجاد کیږي تاسو ولید چې پدې کې اکثره د شمار د غوتو په شمار دوا یا درې کسان پکې دمر کولې چې حالت په هیڅت کمشنر کارو کی دواړه لیستونه ما کتلې دي ز دا ویلسم چې تخنیکی او مسلکی او پټاکنو باندي پوها او تعهد لرونکو د هوا ته او د خلکو د راي احترام ته بایجمن خلکو سیږي زما په فکر سره چې حکومت او پټول کې اتلس کاندیدان په شمول د رییس جمهور له یو عجلانه فیصله بي دونې چې زه د یو عادي مامور نه مکرري دوی دو د افغانستان د 15 درملونو د سرنويش لپاره کمښتران مکرري دوه کمیسونونه کې اپ شمول د رییس د اولي شخپ خو اګا مازه انځو مشکل در لست اس و یا مشکل در ان کې چې څنګه باید انتخاب شوه نه ارګه کسانې کې میاره دروست او دقیق را بر انتخاب شدن بایس کومिशनर در کمیشن های انتخاباتی ندارن این مساله بعدی است که نامزدان ریاست جمهوری به اون راي میتن یا خیر خبر عدالت دادک منګه دغه دا سیاسی اصحاب چې څمره دي دوی احمد یا محمود هرڅو کې چې خپل حزب له تاریخنه ماریفي کړی دی دلته سوال دا ده چې دوی ز ګوره تاسو خپل په هیګي چې په دې هواټ کې مونږ ډیر کم خلک لرو چې هغه پټاکنو باندې په هووی دا غوی سره باید مشوره سوی وای رئیس جمهور باید راغوښتي وای دا غوی سره مشوره سوی او ام دغه اټلس کاندیدان په شمول دی رئیس جمهور زیو زلیبیا ورمو 13 ورس هم په اریاني نیوز کې په دې باندې بحث درلود کله چې غیر مسلکی غیر تخنیکی خلک یعنی یوځل بیا وایم چې په دواړو لیستونو کې درې څلور کسان هم د په سختي سره نسی پیدا کولای امکان لري چې دوه درې کسان پکې د دی ورټیاولرچ په هیڅ کمشنر آلته کارو کی أما دوی نسی کولای چې څوار لس کسان آلته خالی چوکۍ پیدا کی او په هیڅ کمشنران ولېږي او د افغانان په سرنويش باندې ملنډي وای دا یو نهاده ملي باید تخنیکی او مسلکی خلق ماریفه کړي وای متاسفه نه چینه کړي مدني نه هادونو پشمارد دوه درې کسانو چې د دې امکان لري چې زر الته په هيسته کمشنر یو څز دکی دوی هم د دقت کارنه دا اخیستی ما سیاسي عذاب هم د دقت نه کارنه دا اخیستی دلته چې کله دوی یو رائےگیری کوي ز دامنمه ز ټولو د ریاست جمهوری کاندیدانو ته احترام لرم په شمول د غلیسک افراچ خپل قانوني کاندیدان کړي د دواړو کمیسنونو لاره امکان لري چې دوی په نور خپل نورو ساهو کې تجربه لري امه په ټاکنو په برخې کې چې داوس د هتا داز ویلې سم چې په دې منس کې یو کس هم په هیڅ ریسته دا لوښه الټ کار نسته کولې یعنی غیر مسلکی غیر تخنیکی خالق یو فاجار عامستکی د راتلون کی ټاکنې چې څلور ټاکنې د پشمول د ریاستي جمهورې په دې منګن غوړو چې په دې هیوات کې یو ځلې بیا د 2018 کال د ټاکنو د ترخی تجربې تکرار سي کله چې غیر مسلکي خلک لارسي دا زو ویلسم چې راتلون کی ټاکنو کې به نمودریت وکي او دمر بحران برامست چې په میاشتو میاشتو به نتائج چاته د منلو وړ نه وي دویم باستر ته دادا دا چې اټلس کاندیدان د ریاست جمهوری په شمول د رئیس جمهور به دوی له دicates کار واخلي دوی باید هڅه وکړي دوی باید یو یو زلي بیا وایم چې د دادرې دا څېب جمهور صلاحيت چې یو تخنیکی مسلکی کمیټه علیحدہ ورته جوړه کی ترسو د نهادونو نه کوم خلک معرفي سوي دي د سیاسي عذابونه د هغه فلټر نه بای تیر سي اغې نه ورستوي باید, باید باید نور مراحل مخته یو سي ک راي ورکی ک هر څو څنګه مقاومت ځای وقرار است ک این روند په روز جمعه در هر جمهورۍ برګوزا شوه ک دوی په ار کې سید دغه جلسه نيسي خو د زلزبيو يم چې مونږ یو حکومت رئس جمهور او شمول دي اتلس کاندیدان ا سوال دلته د پې د دقیق کې چې آیا تاسو یو وډو کې مامور مکرر وي په یو ادارې کې په یو وزارت کې کله چې بحران یا تیروتن د هغه مامور نکیږي نو په هغه یو ډیپارټمنټ کې بووسی د خو یو لسی یو نهاده یو پاک نهاده د 5000000 مشترکه کړه چې دلته د ځاینې دیموکراتي شروع سوي ده کله چې دلته غیر مسلکی خلک دوباره ولي گلسی ز د ویلې سم په هیڅ یو تخنیکی د هواد یو شاروند زم ما زړه سوازې په دي نهاد باندې په هیڅ دي د دې نهاد ز یو کال او پنځه ورز رئیس دې نهاد پاتې شویم <تصفح> <تصفح> تاسو ولیدل د 23 کال تاکنون باید تجربه واخليسی د هغې نه باید دکړه وسی ایا دوپاره هم د تمنته په کار د چې غیر مسلکي غیر تخنیکی خلک مونږه لته وليغو غیر تعهد لرونکي خلک چې د هوا ته تعهد نه لري ځویم چې درې څلور کسان به پدې کې د دی ورټيالريچ په هيسته کمिशनर کار وکي خو هم یو یو کمیسونم ته په دې باندې نسبړ کولای یعنی رئیس د دولنه شا یعنی مونږه 4 څلور لسکا په شمول د دوه کمیسونونو د رئیس د دولنه شا زه ما په فکر سره یوازې دا مهمه نه ده چې مونږه البته د کمشنرانو چوکۍ په دی باندې ډاکې کوو مونږ ته د پکار د غوړو چې راتلونکو څلور واړه ټاکنې صحیح مدیرتسي د افغانستان د 15 درملون سرنويش له دې سره تړلې ده اقتصاد د افغانستان له دې روغ او شپاپ ټاکونکو سره تړلې ده نو بیا دلته مسلکي او تخنیکی خلک ته ارتيال لري یعنی مونږ اوولين تر هر سنه مخ کې مونږ ته ملي منافي ډېره مهمه دي کله چې د افغانستان عزت پکی نه وي کله چې د افغانان د حکومت عزت له منځه لاړسي یعنی تاسو د 2018 کال ټاکنې ولیدلې چې په بشرمانه توګه سره ډا ټاکنې په نړیواله ست باندې وشرمې دي موږ غوړو چې هغه تجربه ا ترخی تجربه دوباره تکرار شي خو يمزه انکه شما راځو د نادوی جمعي مدني معرفي نامزدان او وزر در کمیسیونای انتخاباتي راځي ا درسي نهاد غیر ارفی گفتن فکر میکنین که چګونه این بصره مطرح کړل ز نن دوی مطباعتي کانفرنس در لو مدني نهادونه اکثره لدينه خبر ندي نو هغه ته باید چانس ورکر سوې وای د هغه ته باید ویل وسوي وای یو آگاہی امه پروگرام باید په لار باندې چول سوې سو یو ورځ دو ورځ څه کوفر نه کيده زکه مونږ دغه یو نهات یوادی کارمن منګللی کوچي منګه یو وزارت کې یوادی کارمن مکرر منګ د افغانستان د 15 درملون د سرنويشت معلوماتو لپاره درنو شپاپو د قوانینو مطابق تاکني چې کلم غواړون دلت بیا تخنیکی او مسلکی خلقو تاړتیا ده ز په همدغو اطلو سوکاندیدانو په رئیس په شمول دی رئیس جمهور د دې هیواد چې ټولو ته زه احترام لرم والدوي باید د کټ کار واخلي دوی باید داسې ونه چې د جمعې په ورځ باندې دوی, دوی غونډه ونيسي احمد یا محمود تر راي ورکی کله چې تر راي ورکی ا ته اول هغه کتلې ده چې هغه په ټاکنو باندې په هیږي ا د هغه کاري تجربتا کتلې چې هغه په کوم په کوم ملکی ټاکنې کېړې دي دلته بحث د تخنیکی افراد د متاسفه نه چې ما تخنیکی افراد کډه مدني نه هدول له آرخنه معرفي سوي دي او د هم د سیاسي اصحابو درې څلور کسان نسپوره کېدلې چې یو کمیسون هم پرې کېدلته په دې غږ پر رئیس جمهور باندی دا چې بهران رمضان ستې سپوراتلون کو ټاکنو کې څلور ټاکنو کې چې ډېر خراب پیچیده دي یعنی آقای مزایلا تقریبا ما در یک عمل انجام شده قرار داریم اینکه حکومت قرار است که این روند را به روز جمعه در مجلس جمهوری برگزار کنه و از میان کسانی که خود را نامزد ساختن بر رای به کمیسیون مستقل انتخابات چهارده تن انتخاب شوند هرگاه به گفته شما افرادی که دارای شایسته رفتن به کمیسیون مستقل انتخابات نیستن و تجربه کافی برای برگزاری انتخابات ندارن انتخاب شوند باز هم ما انتظار بیش از حد از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری و اینکه باید یک انتخابات متفاوت تر تجربه کنیم نخواهیم داشت زمان که هدف داده چه منگه روغ او شفاپی رنی سرتاسری د قوانین و مطابق تاکنی ولو رو پده حیوات که داد افغانستان خلق واری. کل چې موږ ایزو زلې بیا تایید کوم یعنی د 203 سم کال تاکنې تاسو وګورئ چې څلو څلو نیم میاشتې کې تروس پورې نتائج ورکتی ای تاسو دوباره غواړئ چې دغه ټاکنې ولري د دینه بدترین ټاکنې چې تر غیر تخنیکی او مسلکی خلک کمیسونونو ته لاړل یعنی کل چې د ریاست جمهوری ټاکنې د ولسوالي شوراګانو د ولایتي شورا او همدا سیمه له غزنی ولایت تاکنه ای غیر تخنیکی غیر مسلکی خلک چې کمیسنونو ته دوباره لاړ شي ای دا امکان لري چې هغه د مدیرت کی زما په فکر سره چې کله تاکنه مدیرت نکړی سي او شفافي ورني عادلانه تاکنه نوي بیا په دې وهات کې امکان لري چې په بحران امست سي بیا د هغه بحران جواب د افغانستان د 15 میلیونو خلکو ته بچو کوي زه دلته تاکید می امدا ده په امدوغو دریاست جمهورری کاندیدانو باندې چې اجلانه فیصله باید و نسی له د کډنه به ادکار وا خستلسی او د غسی مسلکي خلک به طرفه به طرف خلک و خمنه دوی ته دې ته به طرف هم دوی نس ویل چې دغه کاندیدان راغلي د یو سیاسي احزابو لوريک نه راغلي د مدني نه هادونه باید صحیح د د څالو د ریاستونو باید خلک راغوخته و د غوسره و اجماع کړي وای د غوی مسنې تخنیکی او مسلکی خلک بیا انتخاب کړي وای بیا ریاست جمهوری ته لګلې وای سید په غو کې دوه درې کسان دوه کسان بوي چې تخنیکی ورټی لری ولی امداست د دا سیاسي عذابو ګوره سوال دلته داده مشکل د زمنګ په هواد کې کله چې مونږه غواړو چې ټاکنې شفافیت تر ابتلاړسي نو دلته باید د دقیقه کار واخلي تلسي دا نه چې جمعې په ورځ باندې هر یو کاندید یو وښمه کړی وي چې راځه احمد محمود ترای ورکو ته زمما کاندید ترای ورک زبدته یعنی دلته شفافیت لمنځزي دلته د افغانستان د پنځز د لس میلی راتلون کې سرنوښت د بهرون سره مخامخ کیږي په کار د عادت چې مونږ ملي فکر وکړو او مونږ دغه نهاد یو یو پاک نهاده او مونږ ملي تاکني او ملي پروسه ده ملي پروسه کې کله چې مونږ کار کوو به د دقت نه کار واخیستل سي زما په فکر سره په ټوله کې زا یو زلي بیا په دې اتل سو کاندیدانو باندې غږ کوم په هيسته یو د دې هواد یو تخنیکی یا د نهاد رئیس په توګ باندې چې څه تیر سوې ما خپل کا피 تجربه لرم هم بنړېواله ستو هم په داخلكي غږمې پې دادا چې یو تخنیکی کمیټه جوړه شي او هغه کمیټه باید به طرف وي او صلاحیت ورته ورکړ شي او هغه لاره نه باید فلټر شي دا خو نجيب الله مظهر رئیس پېشنه کومیشن مستقلی انتخابات ممنون از زورتان په برنامه